راغلی را خیرا سنتا من نے اسا کے بچا سنت راغلی ہائے جس بھی میں جس بھی گندر آنے ما دادا مخام بخ کہہ رہی نا مخکار آنے خدا دن گپ شپ ہوں سنت راغلی را خیرا اس پر لامبو یخنی خو بڑی رہے خو لامبلو کی زوب لامبو امون نہ راوڑے امون اور سٹیش نہیں ہے دو چاہی کم دی میں نے فیس بک پر پکچر اپلوڈ کی تو لوگوں نے بہت سراہا ماشاء اللہ تم ہو سرا سناہنے کے قابل دا موبایل لري بو تار تاو شي دا څه کې دا بلوالم دا مور غلي او لام خو يخني دا او بچا څه وجه دا وب کمی دي غړي او با تیز دي خدا زه راغې ده سره په لمبل نه ګورو سره به سړن ګورو دې څه ومن نه نه به څه پته نه یو یا دی ګیرا تدی دا ستا کولی مشغلا یا دی ګیرا خلیدا ماما اوتی لمبل مزو پوخرا آزا پوخرا یہ بھی موسم